ډاکټر محمد اشرف غني طالبانو ته په یو پیغام کې وویل په ټولو برخو کې همغږي لازمه ده. واضح سیاسي اراده او مشروعیت هم په کار دی. له کورنۍ، سیمهییز او نړیوال مشروعیت پرته اړینه لویه پانګونه چې دغه منابع د افغانستان د هوساینې او مناسباتو پراختیا لپاره وکاروي نه ترسره کیږي. په سلامونو مو ورکلی کوم د AFG نیوز چینل درنو لیدونکو. سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام راګرځوم د دې ساعت مهم خبر ته او په سر کې یادونه کوم ملګرو که مو چینل نوي سبسکرایب کړی د مهمو خبرونو لپاره در سره AFG نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. ډاکټر محمد اشرف غني دغه پورته ټولو اړینو اجزاو له انسجام پرته په هیواد کې د کانونو روان استخراج ته په اشارې زیاتوي. په قاچاقي ډول د کانونو استخراج د شبکو له لوري کیږي چې د افغانستان دغه طبیعي منابع ضایع او د تاراج کوي. که غواړئ د افغانستان د هوساینې لپاره استفاده کړو نو باید تخنیکي او مدیریتي پوهه موجوده وي. دا پوهه د لاسرسي وړ ده خو لازمه اجماع غواړي. ولسمشر غني د تخنیکي پوهې د یوې بیلګې په توګه وایي د نړیوالو معیارونو پر اساس که تاسو د مسو کان یو قرارداد ورکوئ نو قراردادي به له کان څخه یوازې مس ترلاسه کوي او د استخراج پر مهال نور منابع د کوربه هیواد ملکیت دي. خو په افغانستان کې همدا اوس کانونه په داسې ډول په قرارداد ورکړل شوي چې قراردادیان د استخراج پر مهال ټول څه خپل ملکیت بولي او د چور په توګه یې له ځان سره وړي. د کابل پولی تخنیک پوهنتون د یو استاد د تحقیقاتو پر اساس چې خپله دکتورا یې په انګلستان کې پر عینکان لیکلي و، یوازې په عینکان کې 18 قسمه مرمر دي. په دې معنی چې په یو قرارداد خو ټول دغه منابع قراردادي ته نشي ورکولی. د AFG نیوز چینل درنو لیدونکو دا و زمونږ د ساعت چمتو شوی خبر. تر بیا خیر، چارې د الله په امان.